درنو لیدونکو، لکم چې واوریدل، په لبنان کې د سې شنبې په ورځ یعنې پرون د پیجرونو یا مخابرو د چاودنو وروسته پراخ غبرګونونه څرګند شولو. د امریکا حکومت وایي چې په لبنان کې د مخابرو په چاودنو کې لاس نه لري او نه هم ترې خبر دي، او کرملین خبرداری ورکړی چې په لبنان کې دا پیښه کولی شي په منځني ختیځ کې د پراخې جګړې د رامنځته کیدو سبب شي. وروستی حال به د خپل همکار سمیع الله جلالزی نه واخلم چې د کانګرس د ماڼۍ د مخې نه به راسره وي پروګرام کې. جلالزی صاحب، دا د پیجرونو یا د مخابرو د ناڅاپي چاودنو په اړه خبر او جزئیات څه دي؟ آشنا صاحب سلام تاسی او قدرمنو لیدون کو تا. غبرګونونه خورا زیات راغلی دي، اما تازه خبر دا دی چې د رویټرز خبری آژانس شیبې مخکې ویلی دي چې د لبنان حزب الله ډلې ویلي دوی د اسرائیلو یو لړ نظامي تاسیسات او زغروال په راکټونو ویشتي دي. ښه، په دې اړه غبرګونونه زیات دي، اما لبناني چارواکي وایي چې د پیجرونو په چاودنو کې تر اوسه 10 کسان وژل شوي دي او تر 3000 زیات ټپیان دي. راپورونه دا هم وایي چې په دې چاودنو کې جیک پوډي د حزب الله غړي او د لبنان لپاره د ایران استازی ټپي شوي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن نن په مصر کې او پرون د یاد وزارت ویان دلته په واشنگتن کې دواړو وویل چې اصلا امریکا له دې پیښو خبره نه ده او په دې اړه په څه نه پوهیږي او لاس هم په دې پیښو کې نه لري، خو بلینکن وویل چې دوی په دې اړه د تحقیقاتو او پلټنو غوښتنه کوي. کرملین بیا په لبنان کې د پیجرونو په مسله باندې خفګان ښودلی، هغه ویلي دي چې دا پیښه کولی شي په سیمه کې د یوې پراخې جګړې لامل شي، خو کرملین ویلي دي چې باید په دې اړه پلټنې وشي او د دې پیښې عملي روښانه شي. د ترکیې جمهور رئیس رجب طیب اردوغان بیا د لبنان د صدر اعظم سره خبرې کړي، په دې پیښې خفګان ښودلی دی، خو ویلي دي چې سیمې ته د جګړې د پراخېدو په اړه د اسرائیلو هڅه خطرناکه ده. یوه لبنانی سرچینې او یوې بلې سرچینې رویټرز خبری آژانس ویلي دي چې دغه پیجرونه څو میاشتې مخکې د دوی لخوا وارد شوي وو، خو د اسرائیلو استخبارات و موساد په دې دستګاو یا مخابرو یا وسیلو کې انفجاري توکي ځای پر ځای کړي دي. اسرائیلو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. جلالزه صاحب، تاسو ښاغلی بلینکن یاد کونه، یعنی د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن، هغه هم سیمې کې دی او د سفر یو هدف هم په غزه کې ورباندې ښودل شوی و. آیا د سفر او دا د لیدونو او خبرو تازه جزئیات څه خپره شوي که نه؟ آشنا صاحب، انتونی بلینکن بالکل نن په مصر کې د مصر د جمهور رئیس او د بهرنیو چارو له وزیر سره وکتل. له دې ملاقاتونو وروسته بلینکن د مصر د بهرنیو چارو وزیر سره په یوه خبري کانفرانس کې راڅرګند شو او ده وویل چې په تیره یوه نیمه میاشت کې په غزه کې د اوربان په خبرو کې پرمختګونه راغلي دي. بلینکن وویل چې د 13 مواردو څخه په 15 مواردو باندې موافقه شوې ده او په کار ده چې په پاتې دریو نورو مواردو باندې هم موافقه وشي. له دغو دریو مواردو څخه یو مورد چې د اختلاف وړ دی او اسرائیل مخالفت ورسره کوي، هغه د غزې او د مصر ترمنځ پروت کوریډور یا لاره چې فلادلفی نومیږي، د دې لارې د کنټرول مسله ده. اما د مصر د بهرنیو چارو وزیر نن وویل چې دوی د خپلو سرحداتو په مسله کې هیڅ ډول تغییر نه مني. راځي د بلینکن د خبرو یو برخه وګورو. مونږ د اوربند په ټینګولو متمرکز یو. زه فکر کوم دا به همدارنګه د اسرائیل په شمال او د لبنان په سوایل کې د وضعیت د ښه والي او د داسې چاپېریال په رامنځته کېدو کې مرسته وکړي چې له مخې خلک په لسګونو زره بې ځایه شوي کسان په اسرائیل او د لبنان په سوایل کې وکړای شي، په اطمینان سره خپلو کورنو ته راستانه شي. دا په ښکاره ټولو ښکېلو اړخونو ته د مخ په وړاندې تګ لپاره غوره لاره ده. بنان بیا وایم، دا د ټولو لپاره ډیره مهمه ده چې د داسې اقداماتو څخه ډډه وکړي چې د تاوتریخوالي د زیاتېدو لامل کیږي. ښه، دا یو کال مخکې د حماس او اسرائیلو ترمنځ د جګړې له پیل وروسته سیمې ته د امریکا د بهرنیو چارو وزیر لسم سفر دی، خو معمولا دی په دې سفرونو کې د اسرائیلو د چارواکو سره هم ګوري، خو په دې سفر کې تر اوسه نه دي ویل شوي په رسمي ډول چې دی به د اسرائیلو د صدراعظم سره ګوري که نه. آشنا صاحب، مننه جلالزه صاحب د معلوماتو نه. کور ودان.